بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر کې به ان شاء الله موږ ډومین لپاره یو بیسیک لیب تیارو او هغې کې به ان شاء الله موږ خپل د MCSE چې کوم فرد ډومین سیشن دی هغې باندې به موږ انسټالیشن کوو. فی الحال زه راځم دلته ما د خپل زما چې کوم دا لیپټاپ دی دا زما لیپټاپ دی. لیپټاپ ریموټ ډیسکټاپ په ترو باندې ما خپل سیسټم سرور اکسس کړلو. فزیکل سرور دی ما سره په نیټورک باندې کنیکټ دی چې هغې کې ما سره مکمل تقریبا 8 GB ریم دی. ښه خسته مطلب سرور کار کوي زما باندې. بیا په سرور کې ما ځان سره ورچوال باکس ویم انسټال کړی دی. که زه دا اوپن کړم دا ولې دا ما سره ورچوال باکس دی. په ورچوال باکس کې به زموږ سیناریو به دا وي ما سرور انسټال کړی دی سرور 2012 او هغې کې ما یو کلاینټ اپریټنګ سیسټم انسټال کړی دی هغې ته ویلی شي وینډو 7 او یو هم په دې کې زه یو بل کلاینټ سرور هم بل کلاینټ اپریټنګ سیسټم هم انسټالولی شم وینډو 10 او وینډو 8 هغه به انشاءالله زه مخکې سټارټ کوم. موږ ټولو نه مخکې اول څه چل کوو یو وړوکی شانتې ډومین نیټورک چې موږ کریټ کوو موږ ته ډومین نیټورک کې څه پکار دي هغه یو وړوکی شان زه ډایګرام خیال ډرا کوم. ډومین نیټورک دپاره ما ته څه پکار دي چې دلته به دا زما یو سرور وي دا به زما سرور وي او سرور دپاره به دلته ما سره څه وي دا به ما سره کلاینټ وي. کلاینټ به موږ کله کریټ کوو او سرور به موږ کریټ کوو. سرور دپاره به اول زه څه چلو کوم ما دلته سرور 2012 انسټال کړی دی. دې باندې به زه اکټیو ډایرکټري انسټال کوم چې څه ته ADDS ویلی شي اکټیو ډایرکټري ډومین سروسز ویلی شي. هغه به زه په دې باندې انسټال کوم. هغې نه بعد به زه راشم دا وینډو 7 دا به زه څه چلو کوم د دې به کلاینټ کوم. بیا به دې ته زموږ مکمل دې ته څه ویلی شي زموږ ډومین نیټورک ویلی شي. باقي د سرور چې کوم رولز دي یا هغې دي هغه موږ په لاس لیکچر کې ویلو خو نن کې به یوازې موږ انسټالیشن کوو. مخکې د دې نه که زه ورچوال مشین ته لږ راشم د ورچوال مشین کې یو وړه شانتې مسله ده. هغه مسله دا ده زه دا ما سرور کړلو دا ما وینډو 7 کړلو سوري دا وینډو 7 پکې ما انسټالیشن سټارټ کړی بس دا پوره شو. خیر وینډو 7 انسټالیشن زموږ پوره شي. ښه د ټایم نه رایاد شولو په سرور کې که ستاسو ټایم کې مسله وي ټایم غلط وي هغه به ډېر شیان تاسو سره کار نه کوي. ښه دا یو خبر یاد وساته. مطلب که تاسو ټایم کې څه مسله وي مطلب اوس زموږ کم 2018 دی او مارچ ده که هغه مخکې یا وروسته وي ډېر شیان به وي چې دا به تاسو ته مسله درکوي. ښه خبرداره په سرور کې به تاسو ټایم به سیټ ساتئ. صحیح شو. هوم نیټورک زه به دا هوم نیټورک ښه دې خو له ګوره ډېره دا زما وینډو 7 ده او دا به زما سرور وي. دا دواړه سیټینګ ما ځکه داسې وکړل لاس لیکچر کې موږ په ورک سټیشن باندې کار کړی هغې کې مسله وه دا سکرولینګ څه مسله وه خو اوس به موږ څه چل کوو اسانه طریقه د دواړه سیټینګ ما ښه سیټ اپ کړل دا به زما سرور وي. زه راځم اول دې سرور ته لږ لاګن کېږم. سکرین تاسو ډسپلی کېږي وینډو 7 هم درته ښکاري او سرور هم درته ښکاري. ښه موږ که تاسو په ورک سټیشن کې کار کوئ ورک سټیشن زه ویم ویور ته وایم په ویم ویور کې موږ سره څه وي په ویم ویور کې موږ سره بای ډیفالټ برج انتخاب شوی وي برج نیټورک. برج نیټورک څه ته ویلی شي ستاسو څومره کوم ورک سټیشن دی یا کلاینټس مشین دی په هغه به خپلو کې کار کوي. البته په ویم ویور کې موږ چې کله یو نیټورک ډیزاین کو هغې کې موږ سره نیټ انتخاب شوی وي. څه انتخاب شوی وي نیټ. نیټ څه ته ویلی شي نیټورک ایډرس ټرانسلیشن دی په ترو باندې موږ څه چل کولی شو دوه ډفرنټ نیټورک هغه په خپلو منځو کې کنیکټ کولی شو. ښه که موږ غواړو لیټس زه دلته سوري دا سیسټم لکه انسټالیشن پوره شي باقي کنفیګریشن به بیا کوو انشاءالله. زموږ انسټالیشن دواړه کمپلیټ شولو. ښه دې خو ګوره ډیر دا به موږ سره دا سرور 2012 دی او دا ما وینډو 7 انسټال کړی دی. په دې حالت کې زه راځم اول په ډومین کې موږ یو خبره کړې وه چې موږ سره به خامخا سیم نیټورک وي څه به وي
نیټورک به زمونږ سیم وي. ښه دې خوا وګورئ. فی الحال زه راځم اول دې سرور ته زه لاګین کېږم. Alt Control Delete بس لږ پریس کړم. Control G. host plus del this one. دې خو ګوره که تاسو اول سټپ یادو سه د ورچوال ماشین کې کار کوئ سرور کې به آر کنټرول ډیلیټ دا کار نه کوي. کله چې دا تاسو آلټ کنټرول ډیلیټ پریس کړئ دا اصلي کې فزیکل ماشین ته ځي. تاسو به بیا څه چل کوئ کنټرول پلس هوم بټن به پریس کوئ. ښه او دلته اصلي کې زه چې کوم پاسورډ استعمالوم دا ازما پاسورډ دی خان@123. عموما زه به دا یو پاسورډ هر چېرته استعمالوم دا هم لږ یاد ساته به دا به مخکې ستا په کار راځي. زه واپس ځم خپل دی وینډو 7 ته. اصلي کې زه دواړه کمپیوټر خپل منځ کې کنیکټ کوم ورچوال او فزیکل. ما ته به زه به څه چلو کوم خپل لین کارت ته به یو آی پی اساین کوم. که زه واپس راشم دلته چینج اډاپټر سیټینګ ته لین کارت ته که زه راشم اټومیټیکلی دې ته یو آی پی اساین وي. صحیح وي دې ته یو آی پی اساین وي 10.02.15 آی پی دې ته اساین وي. زه فی الحال راځم دا آی پی لږ چینج کوم پراپرټي ته راځم. موږ به دلته خپل یو پرایویټ نیټورک استعمالو. یوز د فالوینګ آی پی ایډرس دې ته به زه آی پی اساین کوم 192.168.1.1 .1.2 به کوم 1 بخیر زه هغې ته اساین کوم. صحیح شو دا به زه څه چل کوم دا به زه اوکې کوم دا به هم زه اوکې کوم. اوس دا ځم زه فزیکل ماشین ته آی پی اساین کوم. اوس موږ راځو کلاینټ ته خو ما آی پی اساین کړله 10.0.192.168.1.2. زه راځم زه دې سرور ته آی پی اساین کوم. نیټورک اینډ شیرینګ سنټر ته تاسو راشئ ایترنیټ باندې تاسو کلیک کړئ او راځم پراپرټي ته. پراپرټي نه بعد راځم ټي سی پي آی پی وي 4 ته یوز د فالوینګ آی پی ایډرس زه راځم آی پی اساین کوم 192.168.1.1 زه دا اوکې کوم او زه دا اوکې کوم. دې نه علاوه موږ به دویم سټپ څه چلو کړو زه راځم وینډوز فایروال ته فایروال به موږ آف ساتو. ټرن وینډوز فایروال آن اور آف په سرور باندې دا مطلب ښه خبر دا ده چې تاسو یې ما آف کوئ خو موږ فی الحال کنیکټیویټي کوو پینګ لیټ موږ سره فایروال پینګ بلاک کوي خو دې لپاره ما څه چلو کړلو فایروال مې په سرور باندې ما آف کړلو او په کلاینټ سایډ باندې ما دا آف کړلو. واپس راځم دا فایروال هم زه آف کوم. دا م اوکې کړم دا م اوکې کړه دا م اوکې کړه. دې نه علاوه که تاسو شیرینګ کوئ شیرینګ دپاره ما تاسو ته ویلو چې څه چل به وکئ بیک شئ نیټورک ډسکوري دا تاسو آن کړئ. ښه بای ډیفالټ دا موږ سره آن هم وي خو چې څومره هم وي دا مطلب که ډسیبل وي دا تاسو خیر دی انیبل کړئ. نیټورک ډسکوري دلته هم آن شوله او زه زما په سرور باندې نیټورک ډسکوري آن کوم. فاینل سیټ اپ زما سره خپله کنیکټیویټي خپل نیټورک چیک کړه چې آیا لین کارت ته آی پی اساین د لین کارت نیټورک سره کنیکټ دی که کنیکټ نه دی. ښه اوس که موږ سرور کې وګورو سرور کې دلته ما سره سی ایم ډي نشته دی رن نشته دا زموږ په کارېږي خو دلته به راشئ سټارټ ته دلته به څه ولیکئ دلته به ولیکئ سی ایم ډي سرچ کړئ دې باندې به رایټ کلیک کړئ دا به څه چل کړئ پن ټو ټاسک بار دا به ټاسک بار ته راولي ځکه دا به زموږ په کارېږي او دې نه علاوه بل به څه چل وکئ زموږ رن په سی ایم ډي خو شولو او رن هم په کار دی خو زه خیر دی رن سره به بیا ګورو. واپس سی ایم ډي ته راشئ
cd ډبل ډاټ چې مطلب cls زه اعظم پینګ اول خپل نیټورک چک کومه 127.0.0.1 کمیونیکیشن کوي بالکل کنټرول سی پریس کوي بیا زه اعظم پینګ 192.168.1.1 خپل آی پی بالکل کمیونیکیشن کوي ګوډ زه راځم اوس خپل وینډو 7 ته که زه دلته وینډو 7 ته راشم سی ایم ډي دلته ماته سی ایم ډي په کار دی خپل نیټورک چک کا پینګ 127.0.0.1 کمیونیکیشن کوي کنټرول سی خپل آی پی چک کا 192.168.1.2 کمیونیکیشن کوي بالکل کمیونیکیشن کوي اوس موږ راځو ورچوال باکس کې موږ دوه اپریټنګ سیسټم انسټال کړی دي د یو نیټورک نه زه بل نیټورک پینګ کومه پینګ 192.168.1.1 زه سرور پینګ کومه /t کمیونیکیشن کوي کمیونیکیشن نه کوي زه ځم دلته دا پینګ کومه پینګ 192.168.1.2/t ډیسټینیشن هوست انریچیبل راځي اصلي کې بای ډیفالت کلم چې تاسو په ورچوال باکس کې کار کوئ دی که موږ سره نیټ وي نیټ انیبل وي انیشل نیټ وي نیټ څه ته ویلی شي نیټورک ایډرس ټرانسلیشن دا اصلي کې پبلک آی پی کنورټ کوي پرایویټ ته اینډ پرایویټ کنورټ کوي پبلک ته که لیټ سې موږ غواړو چې په وي په ورچوال باکس کې دوه یا د دوه نه زیات وي ایمز خپلو منځو کې کمیونیکیشن وکړي هغې دپاره به راځو موږ معمولي شانتې لږ سیټینګ کوو هغه سیټینګ څنګه دی سټپ نمبر 1 به څه چلو کوئ تاسو به راشئ اوریکل ورچوال مشین ته صحیح شو فایل باندې به کلیک کوئ فایل نه بعد پریفرنس باندې به کلیک کوئ پریفرنس نه بعد به دې خوا نیټورک باندې کلیک کوئ او دلته به تاسو یو نیټورک خپل کریټ کوئ څه به کریټ کوئ یو نیټورک به خپل تاسو کریټ کوئ نیټ دپاره موږ یو نیټورک کریټ کوو دا دې باندې ډبل کلیک کوئ نوم ورکوئ تاسو هر یو نوم ورکول شئ لیټ زه ورته ورکوم مطلب چې زما لین نیټورک دی څه لین نیټ ورک او دلته موږ په دې لین کې به موږ کوم نیټورک استعمالو 192.168.1.0/24 دا به زه انتخاب کوم که ډي سی پي سپورټ کوي سپورټ دی کې که نه خو بس فی الحال ورته سپورټ دی کې ښه ده دا ما اوکې کړلو صحیح شو لین نیټورک ما کریټ کړلو او دا ما څه چلو کړلو هوست نیټورک څخه فی الحال زما غرض نشته دا ما اوکې کړلو دا ما په د سیټینګ ما په څه باندې وکړلو په اوریکل مین چې کوم زمونږ سیټینګ دی ما په هغې باندې وکړلو دا به څه چلو کومه دا به سمپل زه مینیمایز کومه دې نه بعد به موږ راشو زموږ چې کوم سرور دی دا زموږ سرور دی سرور اپریټنګ سیسټم دې باندې به انپوټ باندې به تاسو کلیک کوئ کیبورډ ته به راشئ سوري کوم ځای کې دی نیټورک کوم ځای کې ډیوایس باندې به ډیوایس نه بعد به راشئ نیټورک نه بعد به راشئ نیټورک سیټینګ ته نیټورک سیټینګ کې دلته څه لیکلي دي اټیچ ټو نیټ نیټ به موږ نه انتخابو موږ به نیټ نیټورک انتخابو که موږ غواړو چې دوه وي ایمز او ورچوال مشین د خپلو منځو کې کمیونیکیشن وکړي موږ به څه انتخابو نیټورک به انتخابو نیټ نیټورک به که زه کله د نیټ نیټورک باندې انتخاب کوم ماته ویل شي ماته نیټورک راکړه ته کوم نیټورک سره کمیونیکیشن کوې زه ورته وایم زه لین نیټورک سره کمیونیکیشن کوم چې کوم نیټورک موږ کریټ کړی و مخکې دا به انتخاب کومه او زه به سمپل اوکې کومه صحیح شو دا به اوکې کومه دلته به واپس به بیا راشم همدغه سیټینګ به زه څه چل کومه په وینډو 7 کې به هم کومه وینډو 7 کې صحیح شو کنټرول سی زه لږ پریس کومه چې ماته دا لږ غټ شي دا دی ډیوایس ته راغلمه ډیوایس نه بعد کوم ځای ته نیټورک ته راشئ نیټورک نه بعد نیټورک سیټینګ ته تاسو راشئ نیټ نیټورک انتخاب کوئ او دلته څه انتخاب کوئ لین نیټورک انتخاب کوئ وینډوز هیډ آی پی کې څه مسله راغله
ښه جدي خوا ګورئ که اصلي کې موږ سره مسله دا وه چې د لین کارت ته به زه ډي سی پي نه آی پي اساین کومه که زه ډي سی پي انیبل کوم بای ډیفالټ انیبل یو سټیټیک آی پي که زه د آی پي لږ چک کړم څه آی پي ده ما سره 192.168.1.5 او که زه د کلاینټ آی پي چک کړم د دې آی پي که موږ چک کړو څه آی پي ده 192.168.1.4 ښه کنیکټیویټي چک کوو د کلاینټ نه زه راځم سی ایم ډي پینګ 192.168.1.4 خپل ځان پینګ کوي کنټرول سی 192.168.1.5 کمیونیکیشن کوي سرور سره دې نه بعد دلته راشه سی ایم ډي 192.168.1.5 وینډو 7 سوري خپل ځان کمیونیکیشن کیږي کنټرول سی سوري ping 192.168.1.4 اوس موږ به څه چل کوو سمپل دی سرور باندې به اکټیو ډایرکټري انسټال کوو هغې نه بعد موږ به څه چل کوو دا وینډو 7 به د دې کلاینټ کریټ کوو صحیح شو په ویم ویور کې که تاسو کار کوئ هغې کې بای ډیفالټ موږ سره برج انتخاب وي او په ورچوال باکس کې به تاسو چل کوئ نیټ موږ سره دا وي مطلب چې ستا فزیکل کمپیوټر او ورچوال ماشین به خپل منځ کې کمیونیکیشن کوي که غواړئ چې دوی وي هم د خپل منځ کې کمیونیکیشن وکړي بیا به تاسو دا سټپ به کوئ کلیر دی نن لپاره کافي دی تھینک یو